بخیر ګرانو زده کوونکو، هیله مند یم ټول راته روغ او جوړ اوسئ. په تېره جلسه کې موږ راغلو یوه وسیله د چوت په نامه باندې مو وپېژندله او جمع مو هم کار کړه چې موږ څنګه کولی سو له دې وسیلې نه ګټه واخلو. تاسې کولی سئ تېره ویډیو وګورئ تر څو هم دا وسیله وپېژنئ او هم د جمع عملیه د دې وسیلې په ذریعه باندې کار کړئ. چاته پوښتنه پیدا کېږي یا هم چاته دغه تېر درس نه یې لیدلی، کولی سئ مخکینی ویډیو وګوري او هماغه خپل پوښتنه په کومنټ کې راته مطرح کړي. نن غواړو د همدې وسیلې په مرسته باندې، د همدې چوت په مرسته باندې د عددونو تفریق یا منفي کول زده کړو. منفي کول یې څنګه کولی سو له دې وسیلې نه ګټه واخلو او منفي کار کړو. مثلا زه تاسو ته مثال کاروم، تاسو د دې مثال په واسطه باندې کولی سئ نور مثالونه هم کار کړئ. د په لومړۍ برخه کې زه غواړم یو عدد ولیکم، هغه عدد به څه وي؟ تاسو یې له دې نه پیدا کړئ. یوه مهره، یا یوه مری، دوه مری، یوه مری، دوه، درې، څلور، پنځه. اوس وګورئ لسیز کې څو لرم؟ دوه. په یویس کې څو لرم؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه. پنځه کوم عدد څه؟ پنځه ویشت. څو؟ پنځه ویشت. ښه، له دې پنځه ویشت قلمونو څخه زه دولس قلمه غواړم خپل ورور ته ورکم. نو آیا کولی سم د دې وسیلې نه کار واخلم او زه دغه عدد پیدا کړم سی څو خپل ورور ته ورکوم؟ بله، البته سی کولی سم. اوس وګورئ کله سی دا پنځه ویشت منفي دولس صحیح ده؟ پنځه ویشت مو له دې نه لاسته راوړو. دلته چې لرو پنځه او دوه لرو یویس کې، صحیح؟ پنځه او دوه. ښه، پورته څو دي؟ پنځه دي. څو لرو؟ پنځه دانې لرو. کته څو دي؟ دوه دي. یعنی دا مفروق منهو او لاندې چې ده؟ مفروق. مفروق من هو څو دی؟ پنځه دی. مفروق څو دی؟ دوه دی، صحیح؟ غواړو له پنځو نه دوه ایسته کړو. دلته یو، دوه، درې، څلور، پنځه، دغه دوو باندې خط وږم، څو پاتې کېږي؟ یو، دوه، درې. درې صحیح ده؟ بله، البته صحیح ده. درې دلته لیکم. په پورته مفروق من هو کې څو لرم؟ دوه. کومه خانه ده؟ یویس که لسیز؟ لسیز دغه ده، دوه دانې سو. لاندې څو لرم مفروق کې؟ یو. نو کله سي زه له دوو نه دغه یو ایسته کړم، څو پاتې سو؟ یو پاتې سو. یو چیرته لیکم؟ یو دلته لیکم. څو لاسته راغله؟ دیارلس لاسته راغله. یعنی له پنځه ویشت نه، له پنځه ویشت قلمو چې دولس قلمه یو بل چاته ورکم، څو پاتې کېږي؟ دیارلس عدده پاتې کېږي. په دې ډول سره یا په دې طریقه سره تاسو کولی سئ نور مثالونه هم کار کړئ. مثلا که دلته زه یوه خانه اضافه کړم، دوه مرۍ ور اضافه کوم، دلته هم دوه مرۍ اضافه کوم. دا عدد را سره زده کړئ. یو، دوه، درې، څلور. څلور، یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه. اووه څو سو؟ اووه څلوېښت. اووه څلوېښت. له دې اووه څلوېښت نه غواړم چې څو منفي کړم؟ پنځه ویشت منفي کړم. څو؟ پنځه ویشت. علامه د منفي او خط بر. یویس کې څو څو لرم؟ یویس کې و او پنځه. ښه، و دانې، و دانې. له و نه باید پنځه کم کم. و، یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، و. و دانې دي، پنځه کموم. یو، دوه، درې، څلور، پنځه. څو پاتې سو؟ دوه پاتې سو. دوه دلته لیکم. په لسیز کې څو لرم؟ څلور. یو، دوه، درې، څلور. څلورو نه سي څو لاړ سي؟ دوه. یو، دوه، یو او دوه نور پاتې سو. دلته څو لیکم؟ دوه. څو سو؟ دوه ویشت. په همدې ډول سره تاسو کولی سئ په ډېرې اسانۍ سره له دې وسیلې نه ګټه واخلئ او هم جمع عملیه کار کوئ، هم د منفي عملیه کار کوئ. د تاسې په کتاب کې هم په پنځوستمه صفحه کې مثالونه راغلي دي، تاسې له دې مثالونو نه ګټه واخلئ. دا مثالونه په مشق او تمرین کې نور پوښتنې هم راغلي دي. مشق او تمرین د پنځوستمې صفحې په خپلو کتابچو کې ولیکئ او همدا کتابچې عکس مو بیا ماته په لاندې
لاندینی ایمیل آدرس کې راولېږي ترڅو زه یې هم وګورم. او د دې لپاره سینې وایي درس زده کړئ، حتما شپږویشتم لوست مخکې تر مخکې ولولئ ترڅو زده مو سي. او د دې لپاره سینې ویډیوګانې ترلاسه کړئ، چینل سبسکرایب او لایک کړئ. تر بیا ښه وخت او ښه چلند.